أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا وقال الذين ويا كسان لا يرجون لقاءنا چه امید نلری دمونگ دا ملاقات لولا انزل علینا ولی مونگ ننازل کیگی پا مونگ بانده ملائکوی او نرا ربنا ولی نوینو مونگ رب خبل لقد استکبرو فی انفسهم دوی کبر کڑی خبلو نفسونو که وعتو عتوا کبیرا او دوی سرکشی کڑی دا فسرکشی لوی سرا یوما اغورز یرون الملائکتا چه دا کافران وینی ملائکوی لا بشرا یوم اذی للمجرمین نبی خوشالی او زیره بنی پا دیو رز باندی مجرمانو تا زیره خو طالبانو پا خشی باندی سڑی چاته ورکی مانا دت دیتم پا خشی باندی زیره نیو پا بد شی باندی بوی ويقولون حجرا محجورا وعيبا حجرا محجورا كفران بواي حجرا حجر دا عذاب دا محجورا ويقولون وعيبا حجرا من عكر السويدا محجورا فن من عك ولسرا يعني من محروم يلو عرش خيرنا یادک یوم اغورز یرون الملائکة لا بشرا یوم اذن للمجرمین وایبا دغ مجرمان حجرا چی من نکرل سوید لمنگنا محجورا فمنعک ولسرا وقدمنا الى ما عملو او ارادة کردا رسید لیمون الى ما عملو من عمل إلا ما أغش شتا وقدمنا رسيدليو إلا ما غشتا عملو چي كري دي منغل عملوننا فجعلناه هباء منصورا منغر زولي دي هباء گرد منصورا تيت يعني دوي أعمال مدسي گر زولي لك گرد غندي تيت مانا ات جاين نسي أصحاب الجنة يومئذ اصحاب د جنت یومئذ فدیو رزبا خیر مستقرا خیر پیت بار د استقرار و احسن مقیلا او خبی لحیست د قیلولی یعنی لحیست د قیلولی نبوم دیر خوی طالبانو جنتیانو بد استقرار للحاظو د قیلولی طالبانو علماوی نو جنت کی خوچ قیلولست دا نو قیلوله خود شپی نمائی تا دورزی نمائی تا ویلکیگی نو آل تا خو جنت کی خوب نست دا نو امام فخر الدین رازی وایی ویدل تا مراد دا خوب نا آرام دا یعنی مانا جنتیان با آل تا دیر پا آرام بندی وی مطلب داره تیرنا یا حقیقتا قیلوله است دا دام یو قسم نوع دا زک قرآن بیرتور تا ثابت کردی خوب نست دا نور خوبونه صرف دغه وقتی است دا یا مراد دا قیلوله نا آرام مراد ده نو طالبانو ټولو خوبونو کې خو خوب چې دا د قیلولی خوب ده دا مستحب ده چې انسان د غرمې په وخت کې قیلوله وکي یو انسان چې د غرمې په وخت کې قیلوله کوي نو دا مستحب ده ورته خصوصا هغه کسان چې کارونه کوي چې د غرمې په وخت کې خوب وکي دغه تر ټولو نه بهتره خوب ده و یو بعضی علما د موږ حنفي فقهاوي وی دی ما خامو دی ما خوستان پا ما بین که با نویده که گه دا مکرو دا او دی مازدیگر منزن و روست بم نویده که گه دا مکرو دا دا تنزیهی مکرو دی او دی سهر دل منزن و روست دا سهر منزن و روست دا با ام طالبان ویده که گه دی سهر منزن و روست علما وی نبا ویده که گه صرف خلاف الاولا دا فتاواس راجیه تا ترخانیه او نور علماء لیکلی کما حدیث چې راغلی دی په منع کې هغه حدیثونه ضعیف دی نو طالبانو د سحر منځنه وروسته ویده کېدل جایز صرف خلاف الاولاد بس
ويوم تشقق السماء بالغمام يا ذك أغورس تشقق السماء بالغمام چراو بچوی اسمان فوریزو باندی را نازل بسی وریزی اسمان بوچوی وننزل من الملائكة تنزيلا ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا أو نازل بس ملائكة فنازل ولو سرا نازل بكرل سي مجهول سي غدا نازل بکرل سی ملائکه وی پنازل اولو سرد اللہ ترپن بملائکی راسی الملک یوم اذن الحق پاتشای پا دیورز بانده د قیامت پورز حق و ثابت دا للرحمن اللہ لرا وکان یوما علی الكافرین عسیغا د دورز د قیامت پا کافرانو بانده دیر سختا ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا داده سي چلو طالبانو عقبه ابن ابي معيد ديو كافرو دي عقبه ابن ابي معيد بچي کله شام ته تجارت تلاړ د مکه کافرو شام ته بچي کله تجارت تلاړ نو بیا با بیرت چې د غجی نراغی و ملمستیابی کولا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم بم دی دعوت تا دعوت کو دی ورزی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کریو نور د مکی مشرکانم رسول الله ویلی زدو دی نخورما نو وی ولی نخوری و ایمان راوڑی بی عقبی بلی بی معید ایمان راوڑ در رسول الله ملگریو و د بل ملگریو بی ابن خلفو بیا دو دی چه خلاص اسولا اغور تویل دی انصور توائی دی عبی ابن خلف خبر سویو چه عقبی ابن ابی معید صابی سوی ده صابی بدوی غچا تویل چه لدین نوکتا لیده لکه او زمانه که خکلک مسلمان تا ارهابی و ترورست وای نو اغو وقت که بی مرت صابی ویلی نو بیا اغور تویل چه ار توائی دی دی عقبه ابن ابی معید تا عبی ابن خلف ویلی وی دین نوکتلی وی وو وی ولی واوکتلی نو وی غدوری نخوڑلا زمجبور سوی وم وی کبیر تا پا محمد بانده صلی اللہ علیه وسلم کافر نسولی نو ز دتا سر ملگرتیا نور نکوم نو او ورزی با رسول الله تا با لاری ورتو کوی نو عقبه ابن ابی معید ورغی رسول الله ته لاړی ورته کړل عربو کې طالبانو دا عادت ته چې درنه بد راسی بیا لاړی درته کوي نو لاړی ورته کړي ولی نو اغا چې لاړی د ترته کړي وي مفسرین وی دا لاړی بیرته دی درا تاو سولې دی قبله به معید لاړی خپل د باندې بیرته راغلی او په دې مخم ولګی دی دا لاړی دوه ټوټې سی او په دې مخم د مخ په خپل لاړو وسوځید بیا نبی علیہ السلام ورته ل عقبه ابن ابي معید ته وی کله مکینه دی باندې چیرته گیر کم خان بدر کی بیا طالبانو چې کله بدر تسو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه عقبه ابن ابي معيد ته ویل زه چې زو بدر تسو وی زنه زم ماته رسول الله ویلی دی چې باندې دی گیر کم نه دی پریګدم دوی په دیم ګوره پویدل چې رسول الله کم شي ته عزم او اراده وکي هغه کوي نو بیا رسول الله سلام د خلکو ورته نه ته د قوم مشر خامخا بزی تسراو خلر و غدیر تیز را که جنگ سخت سراو تکتا بیرتا مکیتا بوی چی تی نو بیا اغا زوندی کم کسان چی پا بدر کی نیول سی ول دیم پا که زوندی ونیاو نو یو کس لغین دو کسان مرکرل یو ندر ابن حارسو لکسی یو دیو دا دوارا نبی علیه سلام تی راوست نبی علیه سلام تا وی ما مرکوی نو دا نور نمرکوی وی نا وی بچی بمی چا تا پاتی کی گی وی اللہ تا پاتی کی گی بے طالبانو هلتا مردار کو اللہ دغا یاد را نازل کو چی پا ورز دی قیامت با عقبه ابن ابی معید پا دی خپلو لاسونو باندی خلی لگی وای با کشک می در رسول اللہ ملگرتیا تینگا کردی وای او د عبی ابن خلف ملگرتیا می نوی رسول اللہ طالبانو پا خپل لاس باندی یو سڑای وزلی دا چی آغا ام دغا عبی ابن خلف دا
دا طالبانو رسول الله وزلای ده. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. نو طالبانو بد ملګری بیګاره نه چا د لاهور نه پښتنه وکړله وی دلته مونږ یو یار افغانان خو طالبانو زینده باد دی نر زمن خو دی وی دلته پنجاب کې یو سړی ده افغانی ده وی روزه خوري وی دومره مو زړه په تنګ د کوټه کې مم ده ما ورپیلې حنفي فقها وی چې چا جهرن روزه خوړله مرګ یې روا ده وی ښځه صحیح ده میل مړه کول خو به یې اوس دغلته درته مشکل جوړ کړي خو داسې زپ ورکړه چې شپګوله غتې دما له خوانم ورکړه ماښام یې بېرته خبر راکړه وایي داسې مې کړی ده چې ټکټ مې ورته وکوئ ومې لېږه میل زه د نر بچیه ګمان کوم چې و لوګرای او دا اوس مې یو ټلیفون جیک راته ویلي وي دلته روزه خوري دته مې ویلې مم دغسې کړه مړه کوای مه کنې د مرګ فتوا او فقها ورکړې ده میل داسې کړه که نه وی انتظار اوسېږه وروسته وی بیا حال در کومه دا د مونږ د موسی وی لږ ورځ لږ وخت وروسته بیا درته ټلیفون کوم پی خبر بسی چې څه مې پې کړي دي همداسې ورسره په کار ده من رآ منکم منکرا فلیغیره بیدی بد ملګری څوک څه کوي طالبانو ویوم یعد الظالم یادک هغه ورځ یعد الظالم علی یدیه چې خوله به لګوي ظالم علی یدیه فخبلوا لاسنو يقول وايبا يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا كاش كميني ولي وي درسول صلى الله عليه وسلم سر سبيلا لارا يا ويلتا ليتني اي افسوسا كاش كمي لم اتخذ فلانا خليلا كاش كمي نويني ولي فلان كي كافر فملغرت يا باندي لقد أضلني عن الذكر زي گمراکړم لفندو لقرآن بعد اذ جاءني فسلدي چې زور تراغلم وكان الشيطان للإنسان خذولا بلاری کون کئی انسان غلوی انسان خطا کوي نو الله دی مونږ د کافر د ملګرتیا نه وساتی طالبانو علما وی کتابونو کې چې ورځ د قیامت سی او الله درته وی چې ځا جهنم ته روان سه د عقبه ابن ابي معيط د کافر ملګرتیا دې مختار کړی وه څه خپل کافر سره تې ځا نو هلته به در په یاد سی چې مولا راته ویلې چې ملګرتیا یې مه کوه کاشکې مې منلې وای ولې مې د شیطان و د عقبه ابن ابي معيط خبره منله وقال الرسول وویلې رسول عليه السلام يا رب اي رب دما ان قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا اتخذوا ان قومي دما قوم چې ده اتخذوني ولی ده هذا القرآن مهجورا دغه قرآن نیولی ده مهجورا ترک یعنی عمل نه پې باندې کوي د مشرکانو د مکې نیولی ده قرآن ده عمل نه پې باندې کوي وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا همدسې مونږ ګرځولي دي د هر نبي د پاره دښمنان من المجرمين لمجرمانونا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى كافي ده بربك رب لره دي هادي ونصيرا او نصرت کوونکی رب هادي بسته او نصرت کوونکی نو هر نبی دی پاره دښمنان هغه مجرمان وی طالبانو د علما او دښمنان مجرمان وی ځکه نبی دغه وارث ده او دغه ملګری دغه دښمنان هم دا مجرمین خلک وی نو طالبانو اوس هم د حق او د باطل بیا معلومیږي راځي حق او باطل وپیژنو حق هغه ده چې علما یې ډیر دي باطل هغه ده چې مجرمین یې ملګری دي نو د حق او د باطل په دې باندې سراغه کیږي او یو خدای چې علماي ډیر ملګری وي او بل داوی حق علماي ملګری وي هغه علما چې هغه حق ويون کوي وکفى بربک هادیا ونصیرا کافی در رب دیتا
حادیاً هدایت کون کئی و نصیرا او نصرت کون کئی. طالبانو الفقیح والمتفقح پنام خطیب بغدادی او کتاب جوڑ کرائی دی کتاب کی لکلی دی و یو رز دی شیطان اغتوی لی دی المسیانو دی شیطان شیطان توی لی چی عالم مدوی تدیر خوشا لی او چی عابد و بزرگ مدی ایچ باک دیم نیی پی بانده دا ولی وی دا عالم ارتوی لی چی دا دا دی وجه نه کله چې عالم مړ سی خوشاله یم او عابد مړی خوشاله نه یم نو هیڅ باک مې پې باندې نه راځئ دا به در وښیم. اوس طالبانو د شیطان د لمسیان هم علماو سره ډېره ورانه ده. وایي ورته ویلې دوی یو عابد ته ورغلل. طالبانو عابد هم د الله عابد ده، د الله عبادت کوي، خو د ده نفع لازمی ده، د عالم نفع متعدی ده. طالبان اوس د بزرگانو سره د خلکو ډیره ورانه ده، د کافرانو که علماو سره. بیا اغه علماو سره ډیره ورانه ده چې هغه مبارز وي، عزم لري، اراده لري، او داسې خلق د الله دین ته راشوق وي چې چا روزه خوړله په ښکاره باندې ورته وایي څه کې کار مه ورسره لره. نو دغسې مولایانو سره هم بیا ډیر کار نه لري، اغه عالم سره کار لري. اغه مولا ته وایي چې هغه مبارز پاتې سوی مبارزه کوون کوي. نو شیطان ورته ویلې راځه چې در وښیم. عابد ته ورغی، یو سړی عبادت کوي، تسبیح اړي، سبحان الله سبحان الله. شیطان ورغی، شیطانه عالم عابده الله قدرت لري چې دا ټوله دنیا په یوې اګۍ کې یو جای کې ولا څه درته ووایم نو بغیر له دې نه چې نه اګۍ غټه کې او نه دنیا وړه کې ولا څه درته ووایم نو عابد بس شیطان د ځان داسې د مستفتي او د سوال کوونکي په شکل باندې جوړ کړی اور شیطانانه مسره دي د انسانانو په شکل باندې ووتل ورته ودیلیدل وي د دې نه زه نه ډارېږم څنګه مې درته کافر کړ. د الله قدرت او د الله په صفاتو باندې به علم لرې که شک دې پکې وکړه کافر یې. لاړ کله چې لږ وایي راځی عالم ته ورسو، عالم ناسته او شخ بریتونه او کږه پټګۍ وهلې. نو چې شیطان ورته راغی سلام یې ورته واچو، جوړ تکړه په خیرې خیرت تماما پښتنه کوم څه پښتنه کوي. الله قدرت لري چې ټوله دنیا په اګۍ کې او جی کې بغیر د دې نه چې اګۍ وړه کې او غټه کې او دنیا وړه کې و څنګه امکان لري؟ الله وی کن فیکونو بیاسی. نو چې شیطان ووته خپلو بچانو ملګرو شاګردانو ته یې ویلې ودیلیده دا کورګړی داسې زر سړي ته دلایل وایي نو دا نسم کافرولی په اسانه باندې. نو چې عالم مړي ډیر خوشحاله یم، او چې عابد مړي باک مې نه کپې مړي عابد که مړلې دې څه کوم، هغه د خپل غم کې د عابد، او عالم چې د هغه د نورو په غم کې د نور اصلاح کوي. نو ځکه زه د عالم په مرګ ډیر خوشحاله یم. نو طالبانو شیطانانه د عالم په مرګ خوشحال، د شیطانانو زمنم د عالم په مرګ خوشحاله. شیطانانو د عالم سره ورانه، د شیطانانو د زمنم د عالم سره ورانه. صحیح فیسبوک کې کله کله علما او پسې نادرې او سپکې ویلل، دا ټول طالبانو د شیطان المسیان دي. پوهیږي کنه چې د دوی ویروسونه مونږ ختمو. دوی چې کله چیرته ویروس تیت کې دیموکراسۍ ده او دیموکراسۍ ده، افغانستان ته راغلل دیموکراسۍ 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 چیغې وکړې، پیسې الحمدلله مبارز علماو د دوی د دیموکراسۍ ویروس سره سخته مقابله وکړله، هغه ټول ویروسونه یې ورته تباه او برباد کړل، هیڅ شی هم نسول. لله الحمد د کابل د ارګ په لس کیلومترۍ کې دی موږ تاسې کلی ده، دلته دیموکراسۍ په چا باندې تاثیر کړی دی؟ چا باندې هم نه ده کړی. یو خلکو مازې یو څو نفرو ګیرې خریلې دي، ورته نورې هیڅ هم نه دي کړي. نو لله الحمد. نو طالبانو دا یو لوی دلیل دی دې لپاره چې عالم سره د چا ورانه وي، د شیطان او د شیطان د لمسیو سره ورانه وي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا ويا كسان كافر دي لولا نزل عليه القرآن ولننازل كيك فدبان القرآن جملة واحدة يودم كذلك لنثبت به فؤادك. الله وی
منگ دا قرآن را نازلو لگ لگ لینو تبیت بیهی فؤادک چی ثابت کو پی دی تازڑ ورتل لاهو ترتیلا منگ مرتل کڑی مرتب کڑی مد قرآن پا مرتب کولو سرا او طالبانو ولی اللہ پاک قرآن یو طول اسمانی کتابونه دا اجماع ده چی یو دم نازل دی او یو قرآن ده چی آغا نجمن نجمن نازل سوی بیا می در تویلیو دره انزال دی پکی دو انزال دی و یو تنزیل ده وس طالبانو علما دلته و خبر کئی ولی یو دم دا کی قرآن نده نازل سوی اللہ بر تخپلوی لنو ثبت به فؤادک نو طالبانو یو حکمت خدا ده چی الله قرآن زکه یو دم نده نازل کرده یو دم چی یو قوم چی جاهل وی یو دم چی احکام ورته متوجه که عمل نه پی باندی کهی دوم ردیر احترامی زلونو کی نی کنه او چی قرار پا قرار باندی احکام ورته متوجه کهوی به دوم را مشکل نداری نن یو حکم ورتو آیا سبابل سب او کتول یو دم ورتو که او علاقه یو میو کم دا توم را سخت دین دا یو داد پا که یو پایده او بلا پایده دادا التا مولانا ورسور تی زلار سال تا لندن تو خیزه که دوم را پا زور غگیگی پا قد تا بوایی چی دا مخابرو وطن دا او بلا مسئله طالبانو دا دس لند ورس دس ورسال تا چوک غگیگی سا دا او بلا طالبانو دادا امام رازی رحمه الله لی کلی دی بلا غی دادا چی دا قرآن یو دم نازل اول یو دادا چی خلق بی عمل نپی کی بل دادا بی غمر تعظیم نی یو مسئله چی قرار قراوی اغا خلق و پزرونو که دیر تعظیم پیدا کیه که یو دم طول احکام چاتوی بی پزر که دم ره ورته تعظیم و احترام نی امام رازی نوری دیر فوایدی ورته دی او بل امام رازی وی د فؤاد و د قلب ما بین که چه فرق ده فؤاد اغا غوکی تا ویل کیگی چه اغا اد زرگ غوکی تا فؤاد ویل کیگی منس که چه کما وی نده او پا منس که چه کما غوک ده غیت وی قلب وی کی وی دا بعض علماء فرقی والله علم ولا یأتونک بمثل ولا یأتونک راتگن کی دوی تا تب مثل پیو مثال الا جئناک بالحق مگر مونگ راتک کڑی تا تپ باندی تا تپ حق باندی و احسن تفسیرا او لحیثت د تفسیرا یعنی دوی تا ته چې هر مثال را وړی مونږ د هر مثال د پاره تا ته بیرته یو واضح تفسیر را وړی چې د کافر جواب پې باندې وکړی سي الذین یحشرون علی وجوههم الذین هغه کسان یحشرون چې را جمع کول کیږي با علی وجوههم پړ مخې په مخ باندې به داسې را روان وي الله ته اولائک شر مکانن دوی شر دی پیت بار د مکان و اضل سبیلا و اضل گمرادی لحیثت دلاری ولقد آتینا موسا فتحقیق سرا منگور کڑیو موسا علیہ السلام تا کتاب و جعلنا معه اخاه هارون وزیرا منگر زولی دا دی دورور حارون علیہ السلام دی دی پار وزیر فقلنا منگر تویلی اذهبا لارسی الى قوم الذین اغ قوم تا چی تکذیب کڑی کذبو بی آیاتنا فدمرناهم تدمیرا من حلاکل دوی پا حلاک ولو بانده موسیٰ علیہ السلام طالبانو چه لمدین نبیرت مصر تروانی ده نو دشپی و کور تراغی د مور کوریو غیت چراغی موریو نپیزان وی ملمه مدوڑی راکی چی که ناسته پختنه اکڑوی هارون چرت ده وی اغا رازی اغا چراغی حضرت هارون علیه سلام وی دا چو در اختیار دی دی مور سرو دی مور نپیزانده لدیر وخوا تلیو مور دی نپیزانده نو دور تیلی چیز ملمه ما زرکزو و سرکی ناسته هارون علیه سلام راغی
مورته ویلی وی دا څوک د وی میل مر اغلی د دیمو سره راغی کیناست نه را لګی اسی جوابونه نه کیږي چې کوي کاغذونه را لګی وخت نوی طالبانو نو ناغه ورته ویلی څورته وی هارون علی السلام او سره کیناست وی څوک یې میل مد کم جن راغلی او چیرته زی او خبري او سره شروع کړلی نو هغه ورته ویلې زه موسی یم وی کم موسی یې وی پیژندل سره دواړه غاړه په غاړه سول مور یم ډېره ورته خوشحاله سوه نو هغه ورته ویلې زه خو همدې لپاره راغلی یم چې فرعون ته ورسو الله امر کړی چې ما او تا دواړه فرعون ته ورسو بس دواړه روان سول مور یې ډېر پسې زړل کلک یې نیولې چې مزه بچی یم فرعون ته تاسې څنګه ورځئ د هغې سره څنګه مقابله او مسابقه کوئ فرعون خو یو لوی ظالم ده وقوم نوح او قوم د نوح علیه السلام لما کذبوا الرسل کله چې تکذیب وکړ د رسولانو اغرقناهم اجمعین مونږ غرق کړل دوی ټول اغرقناهم غرق مو کړل دوی وجعلناهم للناس آیا ومګرځول دوی دا غرق دی دوی خلکو ته یوه قیصه واعتدنا للظالمین عذابا الیما مونږ تیار کړی دا ظالمانو ته عذاب الیما درد ورکوونکی وعاد وثمود ذکر کا قصه د عادیانو د سمودیانو واصحاب الرس او اصحاب الرس وقرونا بین ذلك وكلا ضربنا له الامثال او د هر یو د پاره مونږ بیان کړي مثالونه وكلا تبرنا تتبیرا تتبیرا او هلاکړي مو دي ټول په هلاک ولو اصحاب الرس سوکو طالبانو علماوی بعضی علماوی دا حنزله ابن صفوان نومیده یو پیغمبرو حنزله ابن صفوان دی حنزله ابن صفوان رضی الله دا یو پیغمبرو داغه پیغمبرو چې د دې په زمانه کې او لوی مرغه و چې عنقا یې ورته ویلې دغه عنقا مرغه د ده په زمانه کې و د ده په زمانه کې عنقا مرغه و نو عنقا مرغه طالبانو د ده په زمانه کې و نو علماوی کتابونو کې چې ده به الکان تختول الکان به تختول به ورته ویلې چې د ته ویلې چې دعا وکړه به د دعا وکړله په دې عنقا مرغه باندې تندر را وغورځېده بیا هغه ختم سو د دنیا نه زه چې عنقا مرغه ختم سو او یا څوک وی اصحاب الرس دا یو نبی و نو نبی علیه السلام وی اول هغه سړی چې جنت ته به ننوځي هغه تور غلام به ننوځي نو تور غلام یو نبی و طالبانو بیا دا نبی خپل قوم ته تبلیغ کو په بنی اسرائیلو کې دوی د دې نبی خبرې نه منلې بیا بالاخره دا کافران را جمع سول یوه څا یې وویستله یا یوه څا وه دې څا کې دا نبی واچو پاس نه یوه غټه تیږه پکې کېښودله دا تیږه چې پکې کېښودله نو ډیر وخت په دې باندې ووته نو دغه تور سړی په دې نبی ایمان راوړی د به لرګي خرڅول غره نه به راوړل خرڅول به او بیا به دا غرا خیست چور تا وای دا پیسې به راوړلې د نبی ته به ډوډۍ اخیستل سات به ورا چواله او نور به د خپل خرچه کوله بیا یو څه وخت بعد دا تور سړی لاړ سهرا او دشت ته الته وید سوي چې کله دای وید سوي دا په یو لرګی را ټول کړل چې ویم تړل بس خوب پی راغلی یو طرف باندې چې ویده د وک کاله په خوب سوي بیا په دا بل اړخ را وختلی وک کالی په دې اړخ باندې خوب کړ دلته په دې څوارلسو کلونو کې دا خلک راغلی د نبی ته راغلی چې دا څا کې و تیږی چې جیګې کړي چې نبی لا ژوندی ده نو دوی پوه سول چې دومره زمانه څوک ژوند نشي کولی او دا د رښتیا د الله نبی ده بیرته یې راویستلی چې راویستلی ده ټول قوم په ده ایمان راوړ ایمان یې پې باندې راوړ مسلمانان سول نبی تر پښتنه وکړه تور سړی چیرې تور سړی پته نه لګیږي بیا هغه ورته ویلي و هغه نبی بیا ډېر وخت په دوی کې و بیا چې مړ کېده وصیت یې کړی و چې کله زه مړ سوم پس د ایمانه د ما دې د تاسې لپاره عالم او مشر هغه تور سړی وي بیا ول څوارلس کاله بعد تور سړی بیرته راغی چې پښتنه وکړله ډېر وخت وتلی ده هغه هغه نبی باندې بیا دوی ایمانم راوړی نو څوک وی اصحاب الرس دغه خلک وی.
فقرونا بين ذلك وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا طول مهلاك ول فهلاك ولو سرا ولقد اتوا على خدا قصه طالبان سلف سلو کی صحیح نه دکنه ذکر لا پاک ایمن خو هلاکڑی ول دا خو هلاک نه دی کنه دا خو قصه نه معلومی کی کله هلاک سول ولقد اتوا على قر على القريه فتحقيق سرا خام خاف تحقيق سرا اتو تیری کی دوی راتک کی على القريه التي فاغکلی ام امطرت مترسو چه باران پی سوی باران د بدی مانا د تیگو باران افلم یکونو یرونها ایا ندی دوی چی وینیه دغا کلی چی سدوم نمیگی بلکانو لا یرجون نشورا بلکی دوی امید نلری د برتر پورت که دلو و اذا رأو کل چی تا ووینی ایت تخیدونکا ننیسی تا دوی الا حزوان مگر پا مسخرو تا توایی احاد اللذی بعث الله رسولا ایا دغد چی اللہ رسول را لگلی انکادا قریب دا لیضلنا سی من گمراکی عن آلهتنا لخپل گم خدایان و بوتانونا یعنی داغ رسول دا چې الله را وای چې زه الله را لیږلیم او موږ له خپلو خدایانو نه تیروي چې د خدایانو عبادت مه کوئ لولا ان صبرنا علیها که موږ صبر نه وی کړی په خپلو بوتانو باندې وسوف یعلمون زر د پوی بسی دوی حین په هغه وخت کې یرون العذاب چې دوی وویني عذاب من اضل سبیلا چې ډیر څوک ډیر من اضلو چې څوک ډیر گمرا ده له حیث دلارې ارأیت خبر راکا ارأیت ته وینې من اتخذ الهه هواه هغه څوک چې نیولی ده خپل معبود خپل هوا خپل هوا چې هر څه ورته وایي خپل خواهشات افا انت تكون عليه وكيلا ايت پدوی باندې وکیلو نگه باندې ام تحسبو ايا گمان کویت ات ام تحسبو ايا گمان کویت ان اكثرهم يسمعون چی اکثر دی دوی با اوری او يعقلون پویگی با انهم ندی دوی إلا كالأنعام مگر لك چارپایان بل هم أضل سبيل.